زه د مخکې نه بیمار وم، بیماري مې اوس سیوا شوه. زه د مخکې نه بیمار وم، بیماري مې اوس سیوا شوه. فیملي مې راته ځکه وارخطا شوه، په ژړا شوه. دا خبرې د نصیب دي چې په داسې رنځخته شوم. دا خبرې د نصیب دي چې په داسې رنځخته شوم. د مرګي څه پته نشته، زه راځه په دې سلا شوه. او خلک ټول په ما خفه وو، خو امداد مې چا ونه کړو. خلک ټول په ما خفه وو، خو امداد مې چا ونه کړو. یا به زه یم بې خونده، یا بې خونده دا دنیا شوه. او څه وهلی یم غمونو، څه درمنده بې وسی کړم. څه وهلی یم غمونو، څه درمنده بې وسی کړم. یم هر ځای سترګې پر نمه، په ما تنګه دا دنیا شوه. او خپل زړګي له ډاډ په خپله ورکوه عربستانه. خپل زړګي له ډاډ په خپله ورکوه عربستانه. په دې لنډو تنګو شپو دې زندګي لاړه تباه شوه. دا خبرې د نصیب دي چې په داسې رنځخته شوم. دا خبرې د نصیب دي چې په داسې رنځخته شوم. د مرګي څه پته نشته، زه راځه په دې سلا شوه. څه وهلی یم غمونو، څه درمنده بې وسی کړم. څه وهلی یم غمونو، څه درمنده بې وسی کړم. یم هر ځای سترګې پر نمه، په ما تنګه دا دنیا شوه. زه د مخکې نه بیمار وم، بیماري مې اوس سیوا شوه. فیملي مې راته ځکه وارخطا شوه، په ژړا شوه. توره شپه د فراق اوښکې تنهایي وه. توره شپه د فراق اوښکې تنهایي وه. بل زما د خپل یار نه جدایي وه. او څه په ما باندې ژوندون لکه د اور و. څه په ما باندې ژوندون لکه د اور و. څه په ما باندې بې رحمه خدایي وه. او ریښې ټولې یې زما د ګرېوانه کړې. ریښې ټولې یې زما د ګرېوانه کړې. ځان څه خاندي چې زما بې وفایي وه. او شونډې رنګ کړه نن زما د زړه په وینو. شونډې رنګ کړه نن زما د زړه په وینو. بیا به څه وایې چې دا سحر جایي وه. او بس خدمت او خلوص یې قبول نه کړو. بس خدمت او خلوص یې قبول نه کړو. بې وسي زمونږ تر منځه جدایي وه. زه مومن د عربستان پې صرفه نه کړم. زه مومن د عربستان پې صرفه نه کړم. خو د هغه لورې ډېره پسپایي وه. څه په ما باندې ژوندون لکه د اور و. څه په ما باندې ژوندون لکه د اور و. څه په ما باندې بې رحمه خدایي وه. ریښې ټولې یې زما د ګرېوانه کړې. ریښې ټولې یې زما د ګرېوانه کړې. ځان څه خاندي چې زما بې وفایي وه. توره شپه د فراق اوښکې تنهایي وه. بل زما د خپل یار نه جدایي وه.